محترم و مسلمانان و ورونو، روانه چهارشنبه شپه د شعبان 15مه ده. د برات شپه او ورځ د شعبان 15مه، یعنی برات ده. دا شپه هغه شپه ده په کومه شپه چې الله تعالی ته د انسانانو د تیر کال عمل وړاندې کیږي. امام حسن بصری رضی الله عنه په دې شپه په لړزه کې او ورخطا و، ویل یې د برات شپه ده، زما اعمال الله ته وړاندې کیږي، الله تعالی خبر چې پایله به یې څه وي. په دې شپه انسان ته روزي، روغتیا، ناروغي، تندرستي او ټول شیان د انسان د راتلونکي کال لپاره تعین کیږي. حضرت علی رضی الله عنه په دې شپه د باندې راوزي په ژړا ده، اسمان ته یې مخ کړی، وایي الله تعالی نن تا ته اعمال وړاندې کیږي. وایي د علی اعمال به الله خبر څنګه وي. صحابه راغلل له رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه یې وپوښتل چې ای د الله تعالی رسوله، کله چې د شعبان 15مه شپه شي نو ته هغه په عبادت او ویښه تیروې، او د شعبان 15مه ورځ روژه نیسې، دا د څه لپاره ده؟ د الله تعالی رسول ورته وفرمایل، زه د شعبان د میاشتې په 15مه ورځ د دې لپاره روژه نیسم چې په دې ورځ د انسان عمل نامه سپینه وي، او دا مې خوښیږي چې زما د عبادت شروع په عمل نامه کې په روژه باندې شي. د شعبان د میاشتې 15مه شپه کې د دې لپاره عبادت کوم او په ویښه یې تیروم چې دا مې خوښیږي چې کله مې الله د کال په آخر کې اعمال وړاندې کیږي نو هغه مې هم په عبادت کې تیره شي، او په عمل نامه کې مې آخر عمل عبادت وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت دا و چې کله به د برات د شعبان 15مه را ورسېدله نو شپه به یې هلته په عبادت تیروله. عایشه رضی الله عنها وایي، په دې شپه به رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت کوه، او کله به یې چې سر په سجده کیښو دومره به یې اوږده وله چې ما به ویل الله مه کړه، هغه قبض روح شوی دی. لاس مې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پښې ته ور وړاندې کړ، چې کتل مې د مبارک پښې ټکان وخوړه. وروسته پوه شوم چې هغه صلی الله علیه وسلم ژوندی دی. او بیا مې خپل غوږ د هغو خوا ته ورنږدې کړ چې په سجده کې ژاړي او دعا کوي، داسې فرمایي: یا الله، پناه غواړم ستا له عذاب څخه، خدایه پناه غواړم ستا له قهر او عذاب نه، خدایه پناه غواړم ستا په طرف، او حرکت کوم ستا طرف ته. خدایه ستا شان چې لایق د عبادت دی، موږ هغه قسم عبادت نه دی کړی. د برات په شپه د راتلونکي کال تقدیر لیکل کیږي، او دعا کولی شي د انسان تقدیر ته بدلون ورکړي. نو هیله ده چې په دې شپه کې الله ته عبادت وکړئ.